السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنو سن بدي رجوع دو غلطة سات بجامو كي بنا وقت يازو زاي دلو كوزاي ما تاسو كوري تكنولوجي جاك يوتيوب شانل و فيس بوك بارا قدر منو مينا والو مغ هميش کوشش كو تاسو لپارا دا تكنولوجي نوی و بجر پوری تخنی نا در وخائي پنن ویڈیو كي در تا پا واتساپ كي دو فنگر لاک دا انکولو طریقه در خائي بغیر له کوم اپلیکیشن څخه څنګه کولو شو په خپل واتس اپ باندې فینګر لاک اپشن ان کو. هر کله چې موږ خپل واتس اپ ته داخليږو نو په فینګر لاک باندې به داخليږو. راځي چې طریقه درته دروخایم. لومړی به واتس اپ ته داخل شي، په دغه درې نقطو باندې به کلیک کړئ. سیټینګ ته به راشئ، په اکاونټ باندې به کلیک کړئ، پرایویسی باندې به کلیک کړئ، لږ به بر لاړ شئ. لاندې وروستی اپشن فینګر لاک دی، ده باندې به کلیک کړئ. دغه اپشن به آن کړئ. کله مو چې اپشن آن کړ خپل فینګر لاک باندې به ګوته کېږدئ او ستاسو فینګر لاک به آن شي. دا دی فینګر لاک آن شو. اوس دلته دغه درې خبرو ته متوجه اوسېږئ. امیډیټلی په دغه اپشن کې چې کله تاسو فینګر لاک پرېږدئ نو کله چې واتس اپ ته داخل شئ فینګر لاک به درڅخه غواړي. هر کله چې تاسو د واتس اپ څخه وځئ بیرته واتس اپ ته داخلیږئ نو تاسو به ضرور فینګر لاک استعمالوئ. او افټر ون منټ کې که تاسو دا ځای انتخاب کړئ نو کله چې تاسو له واتس اپ څخه بهر شئ تر یوې دقیقې پورې ستاسو واتس اپ نه لاک کیږي. د یوې دقیقې وروسته ستاسو واتس اپ اتومات ډول لاک کیږي، بل له هغې په فینګر لاک باندې ورته داخلېدلی شي. او افټر 30 منټ هم همدا خبره ده چې له 30 دقیقې وروسته ستاسو واتس اپ په خپله لاک کیږي. نو ښه او غوره اپشن خو زما په نظر امیډیټلی ده. امیډیټلی ده چې کله له واتس اپ څخه وځي بیرته را داخلیږي نو تاسو به فینګر لاک څخه استفاده کوئ. نو موږ دغه دی فینګر لاک اپشن ان که امیډیټلی اپشن مو پرېښود. دا دی زه له واتس اپ څخه بهر کیږم، اوس بیرته واتس اپ ته داخلیږم نو دا دی ما څخه به فینګر لاک غواړي. فینګر لاک دا ده، تاسو پخپله ولیده چې اتومات ډول سره واتس اپ انلاک شو په ګوته باندې. بغیر له فینګر لاکه تاسو خپل واتس اپ ته نشئ داخلېدلی. بغیر له فینګر لاکه بل هیڅ کس ستاسو واتس اپ ته نشي داخلېدلی. افټر ون منټ باندې خو تاسو خپله پوه شوئ انشاءالله. که بیرته غواړئ چې فینګر لاک اپ کړئ نو سیټینګ ته راځئ، اکاونټ ته، پرایویسی ته، لاندې راځئ، فینګر لاک باندې کلیک کوئ او دغه اپشن بیرته آف کوئ. او له دې وروسته به ستاسو فینګر لاک خپله له منځه لاړ شي. قدرمنو مینهوالو، په دې هیله چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي، تر بلې ویډیو چې یو ځل بیا زه زاهد الکوزه ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. په بخښونکي در ځان لم وسپارم. هر چیرې چې اسمه خوشحاله سوکاله مو غواړم. زموږ چینل کا مو نوی سبسکرایب کړی، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ، تر څنګ د ګنټۍ علامه ووهئ تر څو زموږ د هرې نوې ویډیو په وخت او ښه خبر شئ. الله مو مل شه. ښه وخت چلئ.